نبی کریم نے فرمائی لا زالو طائفت من امتی دیر جمعات نہ ہوئی بجی امت کی بجی خلق کے کلہم بالنار طول بہور دزی الا ملت واحدہ یوم ملت یو جمعات دے شاغبہ جنت دزی و غفرا حراس باندھوی اور ہر ملت سوک دے ظاہرین علی الناس اغاد عمران خان قافلہ دا اغاد عمران خان قافلہ دا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر مند عزت مند زیدین زای و زلبیا ساز دوران خدمت کے حاضر ہیں عزت مند زما کوشش او زما مقصد ہم دادے چیز ستاسو ترمنزا یو بہترین ویڈیو راولم ستاسو ترمنزا دا حق نڑک ویڈیو راولم او زا حق ویما زما معاشرہ چنن بگاڑ تر سیدلی پدے معاشرہ کی بہائی آمد بے ادبی آمد بد اخلاقی آمد بے دینی آمد ٹینشنوں نہ زیادتی د دې اخیر وجه څه ده د دې ذریعه څه دي هغه درې شیونه دي او په دې باندې همیشه لپاره ما بحث کړی دی په دغه درې شیونو باندې ما سره خلکو اختلاف ساتلی دی نن در سره یو کلیپ شیر کوم زه ذاتی په چا سره اختلاف نه ساتم زه به ذاتی د یو کس د کار سره اختلاف ساتم زه به د یو کس په کار تنقید کوم خو هغه تنقید به زه د هغې داسې تنقید نه کوم زه به تنقید به را اصلاح کوم زه تاسو ته یو کلیپ شیر کوم دغه کلیپ تاسو وګورئ بیا سره څه خبرې کوم بي کریم اس فرمای لا تزالو طائفه من امتی ډیر جماعت نه وای پجی امت کې بدی خلق کې کلهم بالنار طول بهور دزی الا ملت واحده یوم ملت یو جماعت ته شغبا جنت دزی او غفرا حراس باندې وی او هغه ملت سوق ده ظاهرین علی الناس اغاد عمران خان قافله ده بلکل دا کلیپ تاسو وکړه تاسو ته ما د مخ کې نه وای چې درې شیانو زمونږه معاشره غرق کړل یو پاغه کې ټیک ټاک دی دویم پکې پبجی گیم دی او دریم پکې سیاست دی ټیک ټاک زمونږ د دې ځوانانو د نانو نه دی الکانو نه حیا واغسته تمیز پکې ورکو بد اخلاقی پکې سیوا کا د مشر ادب او احترام پکې ورکو او پبجی زچ نن دا څومره ټنشن آیس خلک وینم زچ نن دا څومره په ټنشن کې اموخته خلک وینم دا ټول ذریعہ چې کومره د پبجی دا ما دا غین پوزېټیو ریسپانس ونی لیدا دریم چې د ټول نه غټه ذریعہ دا هغه زمنګ نه دین واغسته دین تا خلک په بی دینی باندې روان ک د خلک په بلو لار روان ک خلکو ایمانونه خرڅ کله خلکو پکې خپل اخلاقیات تباہ او برباد کله خپل قبري د ور نړه خلکو زه د خپل زه د یو بل انسان دپاره چې هغه کورسۍ غواړي د هغې اولین سیز مقصد او مطلب د هغه کورسۍ ده د هغه دپاره زه خپله دین او اسلام چې کومرې دا غر کوم زه په خپله وي دین اسلام دا نیلام کوم دغه تاسو چې کوم کس وینئ ډېر په شرحه برابر دی خو افسوس چې هغه کې د زرې پونه ایمان نشته په هغه کې د زرې پونې عقل نشته په کې د زرې پورې غیرت نشته چغن را پاسیگی او دهغه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام حدیث چې په ترمذی کې شامل لسه تاسو دغه حدیث هم خیمه چې دې مقصد او مطلب څه دی زه تاسو خپل لایبرری ته لګوزم په ترمیزی کې تاسو د حدیث وکړه په دغه حدیث کې دا ډېر لوی حدیث ته پاګه یو دوه درې خبرې دي او دا چې کومه خبره ده د دې اکسپلینیشن دار الافتاء دیوبند نه هم شوی رغم تاسو په دې سایډ باندې شو کومه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي دغه هر انسان ته پته ده کاغه علم دی کو غیر علم دی خو څنګه چې مسلمان وی هغه په دې پوهیږي چیرې یو کس جنت ته ځینې داغه اصل کی داغی اعمال بسی اب سنگ انسانی ادا حدیث نہ ثابت تھا 24 گھنٹے من تو علماء بیان ہے اگر داس انسان نہ دے
چیرته پی را پاسی او تدیو انسان د پاره پاغه پتو ولګه چاپلوسی وکي د څه پیسو ر لالچ د شهرت د لالچ د تقریر د لالچ نه ته یو سړی چې کومره جنتی کی او ته حدیث هغه ته وي او ته بغیر د دلیل نه چې کوم دی هغه ته جنت ټیکټ ولا په دنیا کې ورکی ټیک دا زده عمران خان نه نیمه خبر چې به جنت ته ځي که جهنم ته بزي زده مولانا فضل الرحمن نه نیمه خبر چې به جهنم ته ځي که جنت ته بزي زده عمران زده نواز شریف نه نیمه خبر چا غسنگ معاملات کئی دا اللہ سر داغی معاملات سری عبادات سنگ دی دا ماو تایو چی لگی یو دا دی فتح ای چا تا نشتا چا جنت تا بسوگ زی جہنم تا بسوگ زی دا چا تا معلوم رچا اللہ تعالی پا سبانی ساڑے ماف کئی او ذرا لگم زپا تقریر کی چا ما تا لوگ غن دی تقریر دی مایک می دی خلی تا اونی سی زپا آغا لالچ کی راشم پا آغا چاپلوسی کی راشم پا آغا بغیرتی کی راشم او زوائم چ پاغه پاغه جماعت کې او جماعت هغه جماعت د عمران خان د جنت ته بزي ډېر د افسوس خبره ده ډېر د افسوس زه تاسو ته ویډیو شیر کوم زه د عمران خان خبره نه کوم او نه د عمران خان خلاف یم زه به د هغه کار خلاف یم چې کوم خاري کار غلط کړي د هر چا عمران خان نه زه دا نه وایم چې اوټ چاله مور کوي اوټ ستاسو حق دی اوټ ستاسو حق جوړیږي ورکه وټ خو خپل ایمان او اسلام نه ځان مخلاصوي چې زه د خپل وټ او د یو لیډرګي په خاطر باندې زه اسلام او دین دومره حتی ورسوم زه د هغې زه داسې خبرې وکړم چې هغه ما د ایمان نه وباسي ما د اسلام نه وباسي دا ته داسې راغلی چې د جنت ټیکټ یې خلکو له ورکې ډېر د افسوس خبره ده یو درخواست تاسو نه زه کوم چې بغیر د تحقیق نه خبره مه کوئ بغیر د چاله د ټیکټ د جنت او جهنم مه ورکوئ او بغیر څه د بغیر څه د تحقیق نه په چا باندې الزامونه مه لګوئ نن سبا تاسو وینئ د حق او د باطل جنگ دی خو کاس چې څوک راپاسي او حق او باطل وپېژني نو مهرباني کوم که زما دا خبره چاته غلطه لګېدلي نو بخښنه غواړم او که چاته ښه لګېدلي زما د دې خبرې سره اتفاق لرئ نو مخې ته یې شیر کړئ.